السلام علیکم مینوال زه عمران غزل عوامي نیوز غزل بیا تاسو په خدمت کې د فرمانلي کسکر صاحب په اجره کې ډیره کې موجود دي مانې خپل خبرونه تاسو ګوره وی ارشواله مری توکیر سلامت رکھنا ارشواله مری توکیر سلامت رکھنا فرش کې ساري خداوو سے ولج بیٹھا پما باندې بس وات نیوز والے الزام لګولې عوامي نیوز والا د سره سات په سات ولړل د چا سره د سمت خان سره کم کسان چې راځي او د فرمان کسکر نه انټرویو نیلی نو عوامی نیوز والا وی چې مال بابا کې زما سره کوي نو د فرمان کسکر پیج او چینل چې دی کنو د دې دوانو ذمہوار دی یو عوامی نیوز والا دی د دوانو چې دی د فرمان کسکر غل دی بس وات نیوز والا الزام لګولې چې عمران غزل د عوامی نیوز والا چې کم دی نو د فرمان کسکر نه پیسې والی دی پیج ته پټ کړی دی نه خپل خبرونه را پډاګ او سپینه خبره بکو چې چاته پیسې والی دی او څوک تختی دلی دی نو فرمان کسکر صاحب موږ سره موجود دی فرمان کسکر صاحب بس سواد نیوز والا راغلی وتا ته وی چې موږ انټرویو راکې دا غي نه پاسو څه چالو شو او پیسې ما والی دی او کنا نه جی پیسې وکړه سندري والی بس سواد نیوز والا راغلی و چې ما ته وعده را واچو چې موږ تاسو له پیسې تر ولول دی او زه بلکې سکول کې عمر زمانه کلا سنم کا ځا شی وو او دی زو روی غوختل ما او بلکې استاد په خپل زرا لما تاسو وی چې راشه او پروګرام دې چې موږ ور پیسې راولل دي نو اده دې چې راوځي چې پیسې مو ول راولل دي نو دا ول ورکو چې را له نو خپل پروګرام به وکړو خپل پروګرام به وکړو او چې موږ اس د موږ ته چې سري ځکه کې هره موږ غري تکې نه سودي ته موږ وی چې راشه موږ سره څه چې وګو نو موږ نه سره راغلو موږ د زونو لا وو تختې دو چې وو تختې دو نو هغه نه پس چې نه نو موږ چې ورته بیا رنګ وکړو نو دې چې نو دې وي موږ پلان کیږي کوي پلان کیږي کوي نو ا دې باندې به کولې ولا یو په لکه وی دوره پیسې مې رولې دوره پیسې لړو وتا ته دلو او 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 بلکې انځام بیا او او مې نیوز والو باندې ولاګو غلطي خو بد استه او مې نیوز والو باندې او غلطي خو بشپ دو بس وات نیوز والو باندې والو بای ز خلکو ته دار اکسس ورکوم چې دا شانته چللې چې بس وات نیوز والو دو کا بادان دي چې سړي سه دو کو کې او بلکې ته چې دوره پیسې مې راولې دوره پیسې مې راولې دي دا څه دا وینې ځانو ساتي او موږ سره په اوسه او دا الله ٹھیک شه فرمان کسکر سه وی چې دوه عمران غزل دا عوامي نیوز والے چې دي دینه دکړي دغه سه دجی دي دا ویلی چې تاسو سره سنتور ستتلی مله سو پیلی سنتور ستتلی تاسو چې دین نو نو سنتور ستتلی ماته ری ثبوت ورسي چې هو ثبوت ورسي نی نو زو ولا بیا خپل ثبوت ورکوم چې دې دې کې تختې ته لیو دې دې کې تختې ته ما ویل یو کله دا بلکې دا مو خپل ثبوت ورکوم کوم ماله خپل ثبوت را چې نیم سه خپل ثبوت ورسته ته ماله خپل ثبوت ټیک شو زمو پس پینې جامه تاغ لګېدلې او فرمان کسکر سه به چون کې د سوشل میډیا سټار دینو هر سړی په ځان مشهورین او برسو ادمی ولې تاسو ته ما چې ځان مو مشهورون او صفه به ویل یو راغلی و پروګرام به مو کړو دا ښه طریقه نه دی والد صاحب موږ سره موجود دی دی موږ یو پروګرام کړو په لکونو خلکو کتلی دی د دې والد صاحب هم د دې خبرې تصدیق کوي نه په نیغه پروګرام د صفه وایي چې ما تاسو نه سونه پیسې والی دي جی بالکل دې والد تاسو موږ سره ډېر خطري چې دل تر غلي وي موږ له لاس په لاس پیسې را کړې وو شو تاسو ډېر مننه چې دل تر موږ سره امداد کړې